السلام عليكم، ویلکم بیک یو ځل بیا پاکستان موبایل سنټر. بھائی مونږ سره نن چې کوم موبایل انباکس کی کیندا مونږ رور لکولا او خرور دې کم نه دا موبایل نه خوخې دا بھائی موبایل ولا تعالو بنځره دې کم نه مونږ ولا موبایل سیکنډ کې ورکړې او یاره بس دا چې موبایل نه بکار دې بس خسته موبایل 256 جی بی نه بھائی نه راغله نوٹ 30 کم چې بهترین 45 واټ چارجر سره او 5000 ایم ایچ بیټری سره موبایل ویرا الله کا تو موبایل دا سے موبایل لا کے بیٹری بادشاہی نو دا 16 جی بی ریم کی 256 جی بی میموری سرا بہترین سیٹ تے او اور دم خپل زڑے دے سالو ڈنجرا دے دا سیٹ نہ پاہے دا خبر ہے کہ کو جی میں ورے کدل سپیشل نہ ہے والا ان باکس کو نہ بخر ریٹ کی ولا رکم ڈسکاؤنٹ ریٹ کی او چا تا بکار وی نو پتہ یاد سادے پاکستان موبایل سردار مارکیٹ ثوابی من سرا بخر ریٹنو کی ملاوی گی او کیمرامین سے عوام په کیمرا ولا دی کی کوم نه کاری سی نو د چا دم سیټ په کار وي بخره ټونو کې بل خبر دا 1 سال ورنټای والا مارکیټ کې نن سبا نان ورنټ چلا کې چلی کی نو بخره ټونو کې بعد خپل خپل سیټونه ملاوي کی سیټ ډیر زبردست او بهترین سیټونه کوم ملګری چې برابر به سی خرج کوي خپل سیټ وړي نو بھائی ہوں ورتا دا نوٹ 30 چې کوم دا بهترین سیټ نه او مبارک شروع ہے سیټ خاص زبردست سیټ مول ورکو او ساڑے بس صرف د دې نه مطمئن شوې دا نور یې بس وي خاص دی دې زره وګور بھائی 1 سال ورنټي مکمل او چې کوم نه خپل سیفټی چې کوم کور دی دا ور سر راځي او دې سره سره چې کوم نه 45 واټ انفینکس چارجر دې کوم چې بالکل بهترین په یو ګنټه کې موبایل نه دوړې وباسي او په یو ګنټه کې موبایل فول کوي نو چا ته هم پکار وي بخر ریټونو کې ملاوي کی پته یاد ساتي پاکستان موبایل سردار مارکیټ ثوابی والسلام پاکستان زندہ باد.